الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين جراند دوستانو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته یو ځلې بیا پروګرام کې تاسو ته هرکلی او ستړي مشي وایو او چې کومو کسانو زموږ پرون پروګرام نه وکتلی هغوی ته مبارکي بنی ملاو شوی ما طرف نه یو ځلې بیا چا ته د اختر مبارکي نوی رسېدلې زما د طرف نه د زړه د کومې نه ټولو کتونکو ته خویندو وروڼو مشرانو ته یو ځلې بیا د اختر مبارکي وایو اختر مو مبارک شه او رب العزال خالقی کائنات زمونږ استاسو لیدل اوریدل ویل دا هر څه په خپل لوی جناب کې قبول او منظور فرمای. دوستانو چې کله رمضان شریف تیر شي نو چې څنګه مونږه پرون د شپږو روژو خبره کړې وه چې د اختر نه بعد د شپږو روژو خلک اهتمام کوي مسلمان نارینه زنانه او بیا د غونډ کال د عبادت ثواب لري چې دا څوک ونیسي او چې بیا هر کال څوک نیسي نو ټول عمر د عبادت د روژې د عبادت ثواب انسان ته ملاویږي. خو لیکن دوستانو دا پرون چې کوم زمونږه د روژو په حواله سره تفصیلی گفتگو کړې وه چند اهم اهم مسائل هم مونږ بیان کړي وو. خو لیکن نن چې کوم زه گزارشات عرض کوم او هغه دا چې رمضان کریم شریف نه بعد زمونږه دینی معمولاتو کې ډېره زیاته کمزوري راشي. خو ډېر سیزونه داسې دي چې کاغې کې کمزوري راشي نو نوافلو په دایره کې راځي. انسان ته اختیار دی چا وکړل دنیا او د آخرت ګټه ده او چا ونکړل نو د آخرت د ګټې نه محروم پاتې شو. خو لیکن دوستانو کچری مونږ بیا هم د الله د دین سره په کاملې طریقې باندې تعلق او ربط ساتل غواړو، د الله د کلام او د الله د دین سره مونږه جوړ ساتل غواړو. دوستانو کم از کم د رمضان شریف نه بعد یو عادت م پرېږدی، کله م پرېږدی. ټیک ده په نوافلو کې به کمزوري راځي، ذکر اسکار کې کله کړي کله نه کړي، خو لیکن یو عبادت دوستانو ته صدا خایمه چې دې کې پرله پسې والی راوستل پکار دي، کنټینیوسلی ساتل پکار دي او په لګاتار کول پکار دي، او هغه د قرآن کریم فرقان حمید تلاوت کول دي. کچری مونږه دوستانو د قرآن کریم تلاوت شغف وساتو، مینه محبت وساتو، د ډیلی بیس باندې یو پیج ولی نوی د قرآن مجید یو صفحه تلاوت پکار دی، بیا انسان نور ډیر زیات برکاتو د فضایلو د کراماتو سره انسان خود به خود مخامخ کیږي. خو چې کله د انسان روزانه نظر د الله په کلام باندې لګي، د الله تبار و تعالی په آیاتونو باندې د انسان نظر لګي، په ژبه پاغي باندې روان وي، نو زوام چې کم زمونږه ډیر مقتدر علما پروګرام ته ناست وي، ډیر مشایخ د پروګرام ته دی وجه نه چې زده کړه ته کوي، د دې پروګرام ته یو د نظر باندې ګوري، دې پروګرام ته د خیر په نظر باندې کتنه کوي. خو زه به دا وایم چې هغوی هم په دې رایه کې ما سره شریک وي چې کچره ډېر عبادتو کې مونږ کمزوري شو نو مونږ به د دین سره جوړ چي دی، د دین سره تعلق چي دی، هغه به د رمضان نه بعد چې کم شی مونږ ته زیات نصیب کوي هغه د قرآن کریم فرقان حمید تلاوت دی. نو دوستانو لازمه خبره ده چې رمضان شریف کې به چا یو ختم کړي، چا دعا، چا درې، چا به سورتونو ختمونه کړي وي، چا به د ډیرو سورتونو ختمونه کړي، څوک د سورت واقعا ختم لري، څوک د تبارک الذی والا، څوک د سورت یاسین والا. خو دوستانو چې کم د رمضان شریف کم بهار انسان واپس په ځان باندې باقی پاتې کول غواړي، د رمضان شریف چې کوم فیض او برکت دی دا ځان سره روزانه در تیر روان رمضان پورې ځان سره جاری ساتل غواړي، نو هغې خلکو له پکار دي چې د قرآن کریم فرقان حمید تلاوت مونږ جاری وساتو. ما عرض وکړو چې لازمه نه ده چې مونږ د خامخا رمضان په شان د سپاره تلاوت ته روزانه وکړو، یعنی یو پیج یا یو روکو یا دو روکو یا زیات نه زیات یو پاو تاسو وایئ. نو چې روزانه یو پاو وي نو په سلو ورځو کې تاسو سپاره ختمولی شئ، او تیس له چې په چار کې ضرب ورکې نو 120 ورځو کې تقریبا سلور میاشتو کې تاسو قرآن مجید چې ښه په آرامه سره ختمولی شئ. نو کچرې مونږه د قرآن کریم تلاوت جاری ساری وساتو مونږ به د ډیر خیر نه مالامال شو. زه یو حدیث مبارک عرض کول غواړم. امام ترمذی رحمه الله تعالی سنن ترمذی شریف کې او امام دارمی سنن دارمی شریف کې او امام بیهقی
په شعب الایمان کې دا حدیث مبارک نقل کړی او دا حدیث مبارک دوستانو اور دو قابل دے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک نہ حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ مبارک روایت کی دوستانو دا حدیث مبارک چونکہ لگ تفصیلی گفتگو دا پکی نزو پا مینس کے دا کال واخ لما آخی نباد بدا حدیث مبارک سر تورسو السلام علیکم خجی حدیث مبارک دا دوستانو چی نبی پاس صلی اللہ علیہ وسلم مبارک کے ارشاد فرمائی چی یقول الرب اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے رب العالمین فرمائی یعنی دا حدیث قدسی شریف دے من شغلہ القرآن عن ذکری ومسئلتی اعطائتہ افضل ما اوتی السائلین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے رب العالمین ما تا فرمائی چھے رب العالمین فرمان دا دے چھے کچری او کس دے او آغا ذکر کولو ذکر کولو او دا ذکر دا روٹین دا جوڑ شو چھے دا ذکر پا زیبان قرآن کریم کے مشغول شو او دا یا دعاگان خوختی چھے اللہ داو کی اللہ داو کی آغا دعاگان وقتیم قرآن کریم لورکو دا سے مکرالا چھے دے دا تلاوت توجہ نا دا چھے کم دعا کو لاغینا محروم پات شو چھے کم دا ذکر روٹینو تلاوت دوم رضیاتو کو چھے دا ذکر نا محروم پات شو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے رب العالمین فرمائی چھے دا قرآن کریم دا تلاوت کے مشغول کے دو دا وجہ نا چھے دن دعا کما پادشوا کما ذکر تا پادشو اللہ پاک فرمائی چھے دغ انسان چھے کما دعا با ما نغوختے چھے کما دعای کولا و دعا دا وجہ دا ذکر تلاوت تا وجہ دعا نا پادشو اللہ پاک فرمائی چھے اغا دعا گان نا بہترین عطا بولا ورکم چھے کما دعا دا کولے او ذکر او نکر چھے قرآن کریم کے مشغول پادشو نو قرآن کریم چھے دا کم دعا نا مشغول پاتے کو دعای او نکر او قرآن کریم تلاوت کولو اللہ پاک فرمائی چھے دغ انسان لبا دا اغا دعا گانو نا بہتر حقا سور کرما چھے کما دب ما دا دعا کولے خو لیکن دا دید وجہ نا او نکر شوا چھے دا قرآن کریم تلاوت کے مشغول ہو او بیا مزید نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی جو فضل کلام اللہ علی سائر الکلام دا اللہ تبارہ و تعالی دا کلام پاک دا قرآن کریم پا نورو کتابونو باندے دمرا اچت فضیلت تے کفضل اللہ علی خلقی ہی لکا سنگا دا اللہ پاک فضیلت پا خپل مخلوق باندے دمرا اچت تے دارنگے دا اللہ پاک دا کلام پا نورو کالامونو باندے دمرا اچت تے لکا سمرا اللہ پاک پا خپل مخلوق باندے دمرا اچت تے نو چھے دا اللہ تبارہ و تعالی دمرا فضیلت و مقام ملور کرو چھے گویا لکا سنگا زب بندگانو باندے اچت تے و فضیلت لرم دارنگ زما قرآن کریم پا نورو کتابونو باندے دمرا فضیلت والا دے نو چھے دا کلام پاک سوک وائی نو دا رب العالمین اگر تمام حاجتونا چھے انسان پس رکی راولی ویل غواری خو قرآن کریم دا مصروفیت توجنا کموسی زن ندے محروم پاتشو دا محروم ندے بلکہ اللہ پاک با اگر خیگڑے اور سرو کی چھے دغ انسان پا گمان و پا تصور کے ہم نوی دا دے وجنا قرآن کریم تلاوت جاری او ساری ساتل پا کر دل کی خبریں کہو خو لیکن مو سر یو کالر دے السلام علیکم ہلو السلام علیکم السلام علیکم مولانا سے وعلیکم السلام خوری سو کم زینہ زو پی خبر نہ خبر کم میسی سفدر میسی سفدر آو جی مولانا سے ستاس پروگرام خوز مو دیر زیاد وقت دیر شوق باندی گورو دیر میرا بانی خورکے مننکو پروگرام کی بس تپوس نکولو مولانا سے چماوی دا مریضان چیز چا روزان روجی ور باندی پاتی کنا ماوی دا غیر فیدیا چی سمرا را یوی روجی سمرا فیدیا ویچی آغا خجی دا سم مریض دے ہلو دا سم مریض دے خورے ہلو آواز ندرزی ہلو ہلو آواز درزی خجی ٹھیک در خورا کیسا بتا سلح زا جواب در کوم در لا خو لیکن دوستانو زما مقصد و غرض داو چی کتون کو خاما خازمونگا خپل منس کے تعلق چی دے دا یو دا اسلام او دا اللہ دا دین تعلق دے نو زما پیر زوینا پا تاسو بانے ہم دا غدا دوستانو چی کلا ہم تاسو دا رمضان شریف دا غیورزو نمونگ جودا شو نو تاسو تا یو نصیحت دا کو مچه دا قرآن کریم تلاوت کلم مپرک دی
ٹھیک دی تاسو ډیر زیات ختمونه کړی بوی قران کریم والا پر رمضان شریف کې خو لیکن د رمضان نه بعد چې کم سیز مونږ ته ډیره فائدہ راولي مونږ د دین نه بیلاره نشو مونږ په دین باندې قائم شو مونږ د خپل رب سره د چې کم دراز او د نیاز او د فیض او د برکت سلسله آ کچره مونږ پټول باندې واپس جاری ساتل غواړو نو مونږ ته چې سم ملاویږي د مونږ ته قران کریم تلاوت کې ملاویږي کوشش وکړئ دوستانو چې قران کریم تلاوت هم کوي او کم خلک چې کم خويند دي کم رونه دي چې کوم بنیادی خبره ما ارس کوله غدا چې زمونږه سمره خويند دي رونه دي چرته وس کېږي نو تاسو د قران کریم ترجمه او تفسیر هم زده کوي چرته جمعات کې او کنور سنوي دوستانو زمونږ د جمعه پورس باندې چې کوم سبا جمعه ورځ د جمعه پورس باندې زمونږ چې کوم د ترجمه پروګرام وي نو هغه ضرور د جمعه په جمعه باندې تاسو ګوري او د قران کریم د ترجمه او د تفسیر نه ځان مستفید کوي السلام علیکم الو السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سو کم زینب وړې زنګ زل اختر مبارک شه حضرت خبرې کوم سعودي عرب نه ډېر مهرباني تاسو مبارک شه سو سعودي عرب نه محمد رازق جی خاجي محمد رازق سب څنګه یې زير دي جی څنګه پر روان نه مزار دی والله ډېر مهرباني پرون خبر شو چې داسې تاسو له کار بعد نو سب مو دي پاره راکې دا دا دي کې نه ډېر وخت لول نه شو شو بس وظیفه کوو پته نه لګینو زسه د پاره وظیفه کې دلتم قرض دی او برا روزی نه پیسې بندې او سس وظیفه د کړی بس دا خو دی دا ته کور نه کبرم ز قران وای او راته دا دا وای دا وای بس خو په نه لګینو قبلې ګل نه جنو ها جی تاسو دا څه سره غون ته دا راځه ځکه چې قران مې ځنه نه دی تاسو قران مجید نه زده نه جی ها جی خبرې په دې باندې روانه وي چې دا قران کریم چې چا نویز دانو معاملات بیا وران وی چې قران کریم تلاوت سو کوي بس اصل کې دا کنه چې چې دا قران کریم د پارم لګټې مو باسا ورځې سحر مز نه بعد وی کاری سب سرا جمعات کې چا سره تاسو کینې نو تلاوت ضرور شروع یې کې الله پاک بیا اسانی انسان تا نو بس دلته وځي ټول سعودیان نو دا څه دغه سعودیان جمعتونه بند کړي نن توا ها جی اوس خو پکې نرمي راغله پرون ما دا خبره کوه پرون خو س نیوز کې راغلی چې نرمي راغله تاسو سوای نرمي راغله او کنه جی په 3 بجې باندې جمعتونه خلانی ګلو ګل جمعتونه کور لې منځونو کوم کمرو کې کوجی ها جی کمرو کې دا څه نشته در سره چې سبق توای حال ته چوس اوس تاسو وایي تاسو نو وښنی جنو او اوس خو لاک ډاون دی اوس پوره موقع دا ډیجیټل قران مجیدونه راغلی دی او نو چې کوشش کې لارې ځان ته نه بندې کار کیږي ان شاء الله بس زو کری ته جو کړه دا غشي بس کری ته بس ان شاء الله کری ته زو خیراتم کړه دا خپل پټین دلتن باندې کړی ځا الله پاک دې آسان کړي عبد الرحمن محمد رازق صاحب تاسو وظیفه در کوم تاسو موږ سره اوسې دوستانو دا محمد رازق صاحب خبره تاسو اوریدا شکر مجید نه دې ختم کړي نو دا زوایم دوستانو چې موږ د الله کلام سمره فضیلت والا چې ما څنګه عرض وکړه د حدیث پرنا کې چې الله پاک په خپل باندې فرمایي چې زما د قران کریم دومره فضیلت والا کتاب دی په نورو کتابونو داسې فضیلت ته لکه زما فضیلت الله فرمایي په بندگانو باندې تاسو اندازو لګی چې د الله پاک څومره فضیلت ته په خپل بندگانو په خپل مخلوق باندې نو دارانګي د قران کریم دا فضیلت ته نو ما عرض دا کولو چې د قران کریم تلاوت هم جاری ساتي او ترجمه در نه کېدې شي په کورونو کې زنانا س اهتمام برابرول شي عمدغه شاندې په جمعاتونو کې خو ما ته اندازه ده چې تمام مساجدو کې علما چې کوم امامان دي یا د سحر مزرباد یا د ماخستن مزرباد د قران مجید ترجمه تفسیر کوي یا د مازیګر مزرباد خو لیکن عوام ډیر په کم تعداد ورته ناست وي نو مونږ الله کلام لا کچر لګ وخت هم ورکو مونږ ته ډیر خیر ملاو شي او بیا چې کلا انسان ترجمه باندې وای اوس مونږ الحمدلله رب العالمین ولدوالین امینه پورې وایو بیا به کم صورتونه وایو مونږ شل کال او دیش کال او 50 کال منځونه اوکړل خو لیکن مونږ ته دا پته ونه لګی چې دا مونږ کې څه وایو د دغه څه معنا ده د دې څه ترجمه ده زه الله پاک سره چې کوم خبرې کوم د دې خبرو اوس په روزه پوهېږم چې الله پاک ته ما څه ویل او الله پاک ما ته څه ویل نو اوس په مونږ په دې باندې پوه نه شو نو د دې د وجه نه د الله د کلام سره مینه محبت او داغه تلاوت او خاص کر څوک کول شي د ترجمه اهتمام وکړي څنګه ما گزارش وکړو د الله پاک په فضل او کرم سره مونږ چې کوم د جمعه په جمعه باندې هفته وار چې کوم زمونږ ترجمه شروع شوې ده
تقریبا س د پاسه درې سپارو ته مونږه ترجمه رسول دا په جمعه باندې وی اغه ته کینه زمونږه خويند ډېر اغه ته کینه سړیم کینینو دا یو میشن دی او چلو چې الله پاک د کلام پاک برکت باندې زمونږه ټول نیمګړې برابرې کی دا واباګان الله پاک ختم کی سکون راشي آرام راشي ملک ترقی راشي دا لاک ډاونونه دی او دا سو مسائل روان دي یا ساتي ز یقیني تور باندې درته وایم چې تمام مسلمان کچره د خپل کلام پاک زړه سره ولګو او پسترګو باندې داغي تلاوت په نگاه باندې ورته ګورو او جبه باندې تلاوت جاری ساتو زموږ د ټول مشکلات به حل شي ځکه چې قران کریم ډیر عظیم کتاب دی لګاو مين اور سره ضرور پکار دا السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا عارف خبرو کوم جی په خبر نه عارف سب څنګه یې خیر دې جی تاسو خو مولانا صاحب شګو دې د ټي وی आवाज دکا بد نوی بند دې کوي خاجی مندو مې دا ما انلاین نه مادر جی اف مې کوم خاجی اوس وای جی یو ور مې کول سر جی یو خدای چې دا زنانه د بیماری راشي سر جی دا لګو د شي بیٹه مې سر اس وګدشي او لکه بیٹه مشي یا بیماری کنه جن فقیر ستمر دې واو لکه بیماری سی واشي کنه جن دې کې بیا د مانځ سره په حکم دې سر او دروځي روزی لپاره پکې سره حکم دې سر خجی لری لس ورځو نه زیات شي او جریس ورځو نه سیوا شي کنه جی جی لکه خپل ټیم باندې رام نشو او حلم نشي جه مساله وګدشي لکه موږ وجه د مانځ لپاره پکې بیا س احکامات د اسلام په روشنایي کې یو جوړ روزی لپاره پکې صدا احکامات جاری ټیک دی جی چې پاره خلک عمل وکړي بالکل خو یو بل کوېشن کو جی یو بل کوېشن سر جی موږ وجه د تهجد لکه خلک وجه د مسعودن مونږ وشو کنه سر جی او د سحر منزل اعلان دغه بانک نشوي یا سحر نه ټیم نه داخله شنو بس ته جو ټیم استاد شنو یا دغه ټیم نه دغه ټیم بالکل کلیر دی سید ما سلطان منزل بس چاهیږي کنه د اخیری په هر کې ختم نه دي بس صرف صدا نه کلیر جی ټیک دی چې تاسو له جواب در کوم تاسو موږ سره اوسئ دوستانو خبره تر به روان وي په ډیلی بیس باندې ان شاء الله زموږ د پروګرام کما اولنې برخه وي پاغي کې پیغامات په صورت کې مختلف مسئلے مسائل احادیث مبارکہ قرآن کریم آیاتو مبارکہ او ترجمه او تفسیر سه پیغام ماته مناسب لګي تاسو به وړاندې کوو ور سره تاسو چې کم سکرین باندې نمبر وی نه دوستانو په دې باندې تاسو موږ سره رابطه ساتي او دارانګي واتس اپ ذریعہ باندې او دارانګي نیک پرې باندې تاسو کال کول شي خو دوستانو تاسو ته معلومه ده چې موږ د رمضان کریم شریف نه وړاندې درې سرور میاشتې وړاندې موږ پروګرام شروع کړو د جمعرات په ورځ باندې به د تاسو ویډیو زراتل او هغه مونږه پلی کول او دا غي سوالات او جوابات به متاسو در کول تاسو ته یاد شي ان شاء الله نن چونکه مونږه دویمه ورځ باندې پروګرام نو نن دومره ویډیوز نو راغلي نو دیو جن مونږه نیغ په نیغه باندې پروګرام وکړې شو نو سبا ان شاء الله روان جمعرات نم وړاندې تاسو خپل ویډیو غانې راولې گئے په خپل سوالات ویډیوز په صورت کې تاسو مونږ ته د واتس اپ لار باندې راسیند کړئ کم ویډیوز کې سوالات وی معیاري سوالات وی معیاري ویډیو وی نو ان شاء الله هغه مونږه روان زیارت ته لپاره مونږه په پروګرام بیا ریکارډ کوو هغه کې بس تاسو سوالات خپل مونږ به جواب درکو نو تاسو کوشش وکړئ چې خپل ویډیو غانو نن تاسو ماته اوس په الحال راسیند کې سبا ماته راسیند کې چې روان جمعرات ورځ باندې زمونږه د روټین مطابق خپل دا ویډیوز والا سوالات او جواباتو پروگرام موږ جاری په جاری وساتو دارنګ جمعه پرز باندې ترجمه پروگرام وی ترجمه پروگرام هم ان شاء الله موږ جاری په جاری باندې ساتو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام صاحب انا خبر کوم ام جی سوق جی ام جی موت صاحب انا خبر کوم پیزا کله پس نمبر ملو شوی ډیر مهرباني مور سوال بغاړي ام جی دا غما دا یو خو دشمن مې دی اتی جی او سبا کو دی روی لبار نه کنه دی نه سنتا کو دی تی له جی او دغه دا دشمن مې دی اتی یو دا شیران او سپین کوکی نه جی مثالی خو دی وی شو خه د خورې کوای تاسو ویل شه مور وای جی او دغه ضرور په لکن کړې ز قرآن شامل ماده د دې کې په تاسو وو باندې دا وندې سره یاد کړې څنګه غوندې سره خورې سکه
او جیگاوند ہے سرمی دوت گوٹ کی پا سپارا او لکڑیر می پا یاد آباندی پر پتا سگو باندی لکتا دتا سبی روڈ تووی لبار نیتی لکنی کرو ای سبق وائی جی جی من سر ٹیم نشتی نوام دوت گوٹ کی بھی جی او نو خدای پاک پا پیرا تا مکنو ما تو لرس ارسار لکتا تلاوت کو مخ دشمن می دیاد خجی خواه ٹھیک دا ٹھیک شو ٹھیک شو خوری بس تاسو مونږ سره اوسې زب تاسو له جواب درکوم نو دوستانو ما وضاحت کولو چې انشاءالله خپل زمونږ روټین مطابق به د پیر ورځې نه تر جمعې پورې به مونږ خپل پروګرامونو سلسله انشاءالله العزیز روانه وي څنګه د پیر منګل او د بود په ورځ باندې نیغ په نیغه پروګرام وي او د جمعرات پر ورځ باندې زموږ د ویډیوز پروګرام وي او د جمعې پر ورځ باندې زموږ د ترجمې پروګرام وي موږ شان به ان شاء الله ولز جاری په جاری باندې ساتو تاسو موږ ته دعا کوو ان شاء الله پاک دا سلسله زموږ د خپل رضا مطابق جاری او ساری او ساتي او موږ خپل کامل رضا نصیب فرمای او تاسو چې کوم ویډیوز کړی وي تاسو را سند کړي او کا نوی ویډیو کړی نو تاسو ویډیوز اوکې خپل سوالات پکې ریکارډ کړي او ماته راولېږي ان شاء الله رضا کوي به تاسو سوالات او جوابات به ان شرکو پکې السلام علیکم السلام علیکم هلو وعلیکم السلام جی خوره سو کم زینا وعلیکم السلام هلو هلو جی وای سو گو کم زینا خجی مس صفدر وای چې یو کسته مریض دی او هغه فیدیا ورکی نو هغه د پاره ست طریقې کار دی نو دادا جی چې کله هم یو کسته او هغه مریض دی او فیدیا ورکول غواړي نو د مریض ته قتل پکار دی چې دا مریض داسې مریض دی چې د کومه بیماری ده دا نه جوړېدونکې بیماری ده نو که نه جوړېدونکې بیماری وي نو دا بیا فیدیا ورکوي او 100-125 روپے چې کوم اعلانونه شوي دي ستا 100 روپے ورکوي 125 روپے یو روزه به ورکوي ورته د یو روزه 100 یا 125 روپے دویم نمبر چې کومه د هغه مریضان دي چې کوم مریضان مثلا د هغه کې رمضان شریف کې روزه اوننی ولې شي تبوا یا نور صدا سے زکام او چیسٹ انفیکشن او یا نور داسه ګردې تکلیف پر غلیو چا باندې او ورستو اوس بالکل جگ جوړ شو یا ټریټمنٹ روان دی جگ جوړ بشي ان شاء الله نو بیا هغه کسانو د پاره فیدا ورکول نشته چې کم کسان جوړیږي یا جوړ شوی دي هغه به باقاعده چې کمې روزي خړلې دي همغه روزو قضا برا ګرځي السلام علیکم وعلیکم السلام خیال احمد صاحب خبره کې ما خیال چې علی بہادر خبر کوم ٹوپائی تحصیل نا خجی حاجی بہادر صاحب علی بہادر حاجی بہادر علی بہادر علی بہادر ٹھیک شو جی تاسو صحابی لکھ لے ٹوپائی لکھ خواہ یہ جی سپوس میں دا کولو جی دا تاوری چھ دا دوس دے تراو کے پروجا کی چھ گبدہ دے زنانہ دا تراوی سنک زال نہ کئی کرا جی یو دا خبره بل دا خبره چې تاسو به خپل پروګرام په حساب کې دا څه وایي چې څوک دا چاته څه دغه کوي چې السلام علیکم ته چې څوک کوم ګور نو السلام علیکم جی السلام علیکم جی الف نه استعمالوي نو تاسو د خپل پروګرام په ذریعہ باندې دا دغه ور کوي چې بل دا یو سړی خبره او یو کار روټ چې بای څنګه دا څنګه ترجمه سره کړه جی نو دا دی مولایان سیبانو لپاره د خطبه کې په کار دي چې دا شی شروع کی چې کم اس کم دا پاتیا چې د دوس چې صفاق چې کوم چې دې معنی خو دا سره شروع کی نو خلک پټول پوښي چې موږ واو او دا دي څه جی دا درې سالو دا دي جی اولنې سوال ز پوه نه شو ما کوم یو جی اولنې سوال تاسو سو کو او اولے سوال ما داو کچ دے اولے سوال ما داو کچ دے زنانو دا پارا تراوی چی کمی دینو دا ہوا پا کور کی کئی کرا جی رمضان کی کنا او رمضان تیر شو دا ہوا پا کئی کرا آو جی ترا جی آو پوئی شو اوس پوئی شو جی ٹھیک شو ڈیرا میرا بانی علی بہادر سے ٹوپے ثوابے نا رابطہ کا جوابات در حکومت محمد رازق سعودی عرب نوائی چے قرض مده یو وظیفه م ډیره کو کور کې او د مالا هم سو وظیفه را کې نو دا سو کې چې وظیفه کور کې کوي تاسو هم کوي کور کې مرتوای
یا جامع یا اللہ یا جامع یا اللہ 1100 مرتبہ روزانہ یا جامع یا اللہ دا وظیفہ کوئی پابندے بانتا سوں کوئی کور کم کوئی انشاءاللہ رضی اللہ پاک دستا سو کرزی را بہر کی را اخلاص کی چھ خیر عافیت پانے کور تراشی دوستانو عارف پی خور نہم سمسائل و پختنی کڑی دی خو لیکن یہ ورشان دماغ لو دمین بعد رازو ستا سو سوالات او زبنگا جوابات السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ عارف پیخور نا وائی چی کچری او زنانہ باندھے بیماری راشی وغا زیات شینو اغیل بیا روزو د منظور سو حکم دے اصل کی دوستانو ازم کم خویندی دا خبر ادیات ساتی لگ وضاحت کوم کمی زنانہ او چی ماہواری بیماری راضی نو دا اغی یو عادت تے نو دا عادت چې کما طریقه دا اکثر دا زنانو د زنانو چې کم عادت وی نو په عادت کې داسې کول پکار دی چې مثلا زنانا اولانه بیماری راشي او د بیماری نه بعد د دغه زنانا اولانه بیماری راشي بیا دویمه دریمه څلورمه چې کم باندې بیماری بندیږي دا د عادت ته بعضې پنځمه باندې بند شي بعضې په اومه باندې بند شي غرض دا چې د عادت مطابق په هر ځل باندې بندیږي او بل دا وی چې د حیض او د چې کمه موده ده د درې ورځې ده او زیات زیات لس ورځې ده اوس د عادت مطابق چې کله بیماری راځي نو دا به چې کله عادت بی ورځ راشي او دومره وخت تیر شي چې پاغې د یو منځ په مقدار باندې وخت تیر شي هغې نه بعد د بس بیا اولم بی او هغې نه بعد د منځونه وي یا روژې وي هغه شروع کولی شي خو که چېرې زنانه بیماری ګډه وډه شي کله راغلې کله بیا بنده کله بیا راغلې کله بیا بنده نو په دې وخت کې به زنانه بیا لس ورځو ته انتظار کوي لس ورځې چې کله پوره شي نو د حیض مدت چې کومه کثیره موده ده زیاته موده ده هغه پوره شي نو د لس ورځو نه بعد چې کومه بیا بیماری راځي دا بیا په حیض کې او په ماهواره بیماری کې نه شمارل کیږي ځکه چې اسلام زیات نه زیات لس ورځې مقرر کړي او چې د لس ورځو نم زیاته شونو طریقه دا ده چې د لسمې ورځې نه بعد به بیا دا منځونه هم شروع کوي اگر چې بیماری به ځي راځي او روژې به هم نیسي اگر چې بیماری به ځي راځي خو طریقه دا ده چې کله منځونه کوي نو هر منځ د ځان ځان لا اودس کوي ځکه چې خامخا بلیډنګ کیږي وینه راځي نو هغې سره اودس بیا ماتیږي خو یو منځ نه تر بل منځه پورې گنجائش ته چې هغه هر قسمه عبادت به کولی شي خو چې څنګه وخت داخل شي بل منځ والا نو هغې منځ نه بعد بیا اودس کوي او باقی روژه خو چونکې په بلیډنګ سره ماتیږي نه د هغې د اودس منځ سره تعلق دی نو لحاظه روژه به هم نیسي نیولی شي نفلي روژې هم نیولی شي پکې او خپلې قضایي روژې هم پکې نیولی شي زنانه خو چې کله د لس ورځو نه زیات شي دې ته بیا استحاض وایي درې بیماریانې دي یو د ماشوم د ولادت نه بعد بیماری ده هغې ته نفاس وایي او هغه کمه موده یې نشته او زیاته موده د نفاس 40 ورځې ده د ماشوم نه بعد چې کومه بیماری راځي او بل چې کوم ماهواري راځي ماهانه منتلي کومه بیماری راځي هغې ته حیض وایي هغې کمه موده درې ورځې یا زیات نه زیات موده یې چې ده لس ورځې ده او بل درېیم نمبر چې کوم نفاس وي چې 40 ورځو نه کومه بیماری ماشوم ولادت نه بعد 40 ورځو نه زیات شي هغه استحاض دی او محواره بیماری کې د لس ورځو نه زیات شي دا استحاض دی دا بیا داسې بیماری ده چې اندرونی څه بیماری ده زخم دی وغیره وغیره نو په هغې کې بیا نه مونځ معاف دی او نه پکې روژه معاف ده مزید وضاحت هم شته خو لیکن کال اخلم مزید مسایلو دپاره تاسو دوباره هم رابطه کولی شي السلام علیکم وعلیکم السلام جی جی څوک کوم زینا خبرې کوم آواز هم سدور جی څنګه جی ساجد بنیر نه خبرې کوم ساجد د کوم ځای نه بنیر نه بنیر نه بنیر نه او جی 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 جما جی هم مسله زه نفسیاتی مونته مریض مری مخکې وخت کې جی نو اوس علاج نو کو ډېر زیات نه هغې سره مې ګزاره وکړه خو دا مسله راته زیات راته وسوسې مختلف قسمه لکه خاصا ګنده وسوسې راځي جی او چې لکه کوم څه کار کوم نو مې یاري جما لکه اوس مې کار نه لکه نشم کولای چې بس جج وګونته به کراته نه کیږي نشم کولای جی
از ټینشن غونډه را دین دی او مدام مثلا د وای نو کړه چې مړه گزارو څه خو لکه کوم دنیاوی اله وال څه هغه نو کړه جی ما جی تاسو تاسو پر یو پروګرام ډیر وخت نږدې ګورم ټلیفون می لگا خو نه لګي جی تاسو ډیر ډیر وظیفو کارمو کما ته پتم لګي پروګرام نږدې یو مدام مثلا یو داسې وظیفه تاسو خو چې دوام قبول شي خج ٹھیک ہے جی انشاءاللہ یہ خودی کو پر موبائل خورا تو وہ ٹی وی خراب دے میں اس پہ دغت ہے ٹی وی خراب دے تاو جی تو موبائل بہرا تا وے موبائل میں کولا ساتھ لی ہاں جی بس بند ہوے ما داس چل بکے سار منس کھو کے کنا تاو جی منس ہر سے برابر دی جی دغت ہے واسطے بد وسوسو بد بد ہاں جی سار منس شکل سنتو کے سنت نو اول دورا کا سنت تی سار او بیا دورا کا تے فرض دی اول چ سار دورا کا سنت او کہ سنت او دا فرض او پمنس کے 41 مرتبہ یا مقصتو یا مقصتو یا مقصتو میم او سین اور قاف او توا یا مقصتو میم سین میم او میم سین قاف اور توا یا مقصتو یا مقصتو یا مقصتو او جی او دبوای 41 مرتبہ ہو کچر بیا سار سنت و فرض و مینس کے در نہیر شو جمع و درے دا وظیفے موکنوا بے دا سار منز نبات کوا 41 مرتبہ یا مقصتو او جی تورا وقت پوری او میم قاف سین توا پوشم جی پوشم تورا وقت پوری بس تاسو کوئی سو پوری تاسو تا صحت نی ملاو شوئے دعا دا پارا ہر دعا نمخ کی ورستو درے درے زلے درود شریف آیا ہر یو درود شریفی درے زلے دعا نمخ کی درود شریف آیا حدیث پاک کے راضی چھ کلا دعا دا دعو درودونو پا مینس کیشی درودونا اسم اللہ پاک قبلی نو دا درود شریف پا بارکت باندے چھ کما مینس کے دعا را غلی دا آغا دعام اللہ پاک قبول کی بس بس او شرای وظیفو یا مقصتو کنه یا مقصتو بس او هیڅ تکلیف مدار که خپنه شه ته مدار واغه پدې نه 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 اوله خپکه ګو ته خپنه شه او دا ټینشن او دا وهم وسوسه ځان نه په زورم لګی لګی لري کوا ٹھیک ده او صحیح شي جی بس صحیح شي او دا یاره مرګ راځي او د ختم دي دا مسلې خل شي دا بتول ان شاء الله چې دا وهم د ختم شي یا مقصتو وظیفه سره ان شاء الله ټول مسائل به حل شي ٹھیک ده ډیره مهرباني ساجد صاحب دا وهم وسوسو بیماری دوستانو ډیر زیاته سنگین بیماری الله پاک دا مریضان محفوظ کی خجی رب شو عارف دویم نمبر پختنه دا کړی و چې تہجد وخت تر سحر بانګ پورې دی بالکل تر سحر بانګ پورې دی خو نبی پاک مبارک د عملی زندګی نه دا معلومیږي چې نبی پاک مبارک به تہجد د شپې په اخیری حصہ کې فرمایل د شپې په اخیری سکه به نبی پاک تہجد فرمایل او دارنګ د اغینه مخ کې به نبی پاک خوب هم فرمایلو نو دیو جن تہجد د پاره خوب هم پکار دی او بهترین وخت چې د تہجد د پاره دی نو هغه دریمه حصہ د شپې دی دا کم وخت چې مونږ پښمنه کولو رمضان شریف کې دا دریمه حصہ شمار لکه دا دوو بجو نه بعد بعد نو په دی وخت کې خامخ انسان له خوب مرته کی فریشي او بیا تہجد تر اوچت شي نور باقی کچره چا په کم وخت کې موکل سناسه د نوافل او قیام الليل اجر او ثواب ورته ضرور ملاويږي امجد مور ثواب نه وای شي هم دشمنان ډیر دي نو دشمنان خو واقعي د چا څنګه دشمنان دي او د چا څنګه دشمنان دي خو بهرحال تاسو به وظیفه کوي یا عزیز او یا قهار او یا عزیز او یا قهار په دې نیت باندې چې دشمنانو نه محفوظ وم په دې نیت باندې کلم وای چې دشمنان ما الله پاک تبا کی او الله پاک دې په نورو غمونو واړی په دې داسې دعاګانې زین لري بس دا دعا کول پکار دي یا عزیز او یا قهار او درې سو زل چې الله پاک دغه دشمنانو خیر ته مخه کی او مونږ ته هم خیر نصیب کی دشمنانو زرن نه محفوظ ساتي یا عزیز او یا قهار او درې سو زل یا درې سو مدیا الله سره اور امجد مور نور جوابونه در کومه در لا خو لیکن یو شان دمه بو اخلو د مینا باد دوبار راز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امجد مور یو دعوی چې زمریان خوب کې وینم ظاهره خبره ده چې د زمری خوب کې لیدل
د خپل مد مقابل زورورتیا طرف ته او ظلم او شدت طرف ته اشاره ده. نو چرې څوک مری خوب کې ویني نو د دشمن زورورتیا طرف ته پاغې کې اشاره ده. الله پاک تاسو محفوظ وساتي هر بدین او الله پاک دا غوی هم نیک هدایت او خیر عافیت نصیب فرمای. او دین علاوه چې کوم وظایف دي د ستاسو د پاره نو کوم یا عزیز او یا قهار وظیفه ما تاسو درکا. دین علاوه تاسو یو بل وظیفه کوي کور کې د خیر او د عافیت برکت ته پاره روزانه 300 زله سورته اخلاص کور کې وای 300 زله سورته اخلاص یعنی قل هو الله احد شریف. علی بادر وای چې تراوی خزی کور کې کول شي کنه نو خامخا تراوی بنور چرته کوي خزی خو په دغه کور کې به کوي او کور کې جایز دي. تر دې پورې سړو د پارم تراوی په کور کې جایز دي چې کله جمعات کې جمع کسان سو کی نو سنت کفایه دي تراوی. نو چې بعضې کسان تراوی کور جمعات کې سړیو کی نو کچر بعضې کسانو کور کې وکړي او جمع په جمعات کې تراوی کور کې وکړي نو هم جایز دي. نو هغه خزو د پاره خو بیا په طریقه ولا باندې جایز دي چې هغه د پاره منځونه کور کې دي نو تراوی خو سنت دي خامخا بیا کور کې ادا کول پکار دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سو کم زینا یوسف خبر کوم ته خبر لری عزت یوسف یوسف جی یوسف صاحب ما دا ار سکول یو خو دینه ما زما یو مرګره ما چې ویل دې تقریبا 15 سال مخکې جی نو دا خو کې راغله ما تا وای او ما سره په دغه وخت کې بچیلې بچیلې دو بکری دی غړغړ جی نو ما ته وی چې دا یو مال را کمر دا ممنون ځان لا اختر کې حلال دي صدر سره ویني یا چیل دو بکری دی بکری دی خاجی خا خا چیل ہے بکری دی دو غٹ غٹ دی اگا نا ما توی دا یو مال را کدا بزا اختر کی دان لحلال کما دیر نمائی چی دی جی بزا قربانی ہو کم نمائی ایسی سان ما تر دیر لگ جاگتا سو خواهی چا در توی چی دا آغا مال را کم کم مرگر ہے میں چی پا خوب کے مر دی انو آرہ توی آغا در توی خاجی خا آو خا دوستو ډیر ښه دوست مې او دې ډیر کال مې سره یو ځای تیر شي خاجي نو دعاګانو کې د یاد ساتلې کنه بالکل مې یاد ساتلې په اختر کې تمر لم ورغلې خاجي اوس کار کې تاسو کار کوئ نو هغه کارنالو جی هغه چې کم مړ دی نه تاسو څه کار کوئ کار روزګار زه خو بس دا ټیکداري کوم جی ټیکداري کې خاجي ښه تاسو له جواب در کوم ټیک ته مهرباني مننه خاجي علی بادر صاحب دویم نمبر پختنه دا کې شي خلک اکثر دا سوې السلام علیکم السلام علیکم بالکل دا هو ټیک طریقہ نه دا طریقہ دا چې السلام علیکم الف لام ور سره ویل پکار دی د دې اجر او ثواب پوره پوره ملاويږي او السلام علیکم چې دی دا چونکه کلمات تلفظ چې دا درست نه دی درست کلمات دای السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته بیا دا نور زیات ثواب د پاره کلمات سره زیاتول شي. پادشو د علماء کرام الله پکار دی چې علی بادر وای چې د جمعه په خطبه کې دا د منځ ترجمه او داسې زونه شروع کی نو زه به دا وایم علی بادر صاحب چونکه د دغه ممبر سره زمونږ هم یو معمولی غوند یو نسبت او رشتہ او تعلق مو سره شته دی د جمعه پورس باندې علماء کرام چې کم تقاریر کوي کم خطبه وای نو دا سیزونه بار بار ویلم دی او وای هم خو زمونږه د ټولنا غټه کمزوري او د دین نه لریواله ورته وایو هغه دا چې کله جمعه تقریر شروع شي نو په تقریر په دوران کې بس اول کې چې کم سپینګری مشران دی هغه یو اته کسان صف کې ناست وي او دارنګ چې کوم دیندار کسان وی کا غزوانان ولې نوی هغه یو لز دورس کسان ناس وی نو په جمعات کې تقریر د شروع کېدو په دوران کې زیات نه زیات شل 15 کسان ناس وی او که غټ جمعات وی سل یو نیم سو کسان ناس وی خو لیکن چې کوم د تقریر ختمې دو په وخت کې شی د سنت او درې دو وخت شی نو بیا به ته ګورې ته اندازې انسان ته لګی چې دا دومره خلک د کم څه نه را پیدا شول دا د کم وسونه راووتل د انسانانو
چې دا سنت او د خطبه په دوران کې را پیدا شول او د تقریر په دوران کې عمره لس 1215 کساناس وی. اصل کې د خطبه په دوران کې دا ټول خبره بیانېږي، دا ټول خبره پکې کیږي، خو لیکن چون کې مونږ ورته ناست نه کړي یا تاسو ګوره د جمعې په د جمعې نه علاوه چې کم درسونه کیږي په جمعتونو کې د ماخستن په جمعه کې سو کساناس وی، نو ماخستن په جمعه کې کم از کم 100 یا 150 کسان په جمعات کې وی. چې کله بیا جمعات کې استاد د ویترو نه بعد ترجمه شروع کوي نو سو کساناس وی، لس یا دولس یا یولس کساناس وی، نو هغه 100 یا 150 کسان چرته لاړل؟ دا هر څه دلته بیان شي خو زمونږ ناسته نه نصیب کیږي. الله پاک زمونږ هغه خیر طرف ته ناسته نه نصیب کوي، نو زمونږ ټوله خپله کمزوري ده. او کچرې ډرامه شي او یا فلم شي نو درې درې گھنٹې ورته ناسو زړب نه تنګیږي، یا فیسبوک ته ناسو چې ستا فتنه بک وای چې یا فتنه بک ته کم مونږ ناسو په گھنٹو گھنٹو باندې ورته ناسو زړب نه تنګیږي. خو کچرې جمعات کې تقریر شروع شي یا درس شروع شي یا حدیث بیان شروع شي یا د جمعې تقریر شروع شي، بیا به مونږ د خپو نه لاندې اور ولګي او څنګه لا راوتلي نه وو پیزاره چې موبایل جیب نه راوتل، چا چا راته مسکالونه کړي، چا ته میسیجونه کړي، نو چې کم میسیجونه موبایل کې راغلي هغه پړاوو کم میسیج چې نبی پاک مبارک ته راغلی او کم میسیج مونږ ته الله پاک طرف نه راغلی چې د الله پاک کتاب دی، هغه میسیج مونږه نه پړاوو چې کوم میسنجر یې څوک دی رالیږلی چا دی، هغه میسیج مونږ نه پړاوو موبایل میسیج ته تادی وي په منډه باندې. لازمه خبره ده مونږه نوره بدبختي نور څه ته وایي، همدې ته وایي الله پاک د مونږ نیکبخته کړي او الله پاک د مونږ خپل دیندارۍ نه او د دین نه باخبره کړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ٹی وی آواز بند کے سو کے کم زینا. ہلو السلام علیکم. ٹی وی آواز بند کے لالا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اول ٹی وی آواز بند کے خجی کلم دوستانو کال کوي نو ټي وي आवाज نوي بند تاسو ته ظاهر باندې اوسم پته ولګي دا ټي وي आवाज ناراضي ما ورته سوزل سلام وکړو خو لیک نه غوي ته आवाज نه ورتلو وجه دای چل د ټي وي आवाज سره د ویوز چې دي دا سره خرابيږي نو دی وجه نه आवाज کې بیا خرابي راځي او پروډوسر سره بیا انتظار نه کوي نور کالز راځي نو بیا کټ کوي نو لہذا خبر ما د ترجمه د علماء کرامو پورې کوله. یوسف صاحب چې کوم خوب لیدل غیلم جواب ورکوم موږ سره سوک دی پلاین. السلام علیکم. وعلیکم السلام مفتی صاحب. وکاس خبر کوم ته ورجه بینه د وکاس به څنګه خیر دی؟ خیر دی شکر دی الله فضل تاسو خو مفتی صاحب شکر دی جی سویل به غواړي جی مفتی صاحب زما مور خوب لیدل دی کنه جی وی د امنو باغ دی جی نو او یو غټ ام دی نو امارا شکول دی نو د دې خوب تعبیر لګوي تاسو خو جی مور د س بیمار ده بیمار خو نه ده شکر دی خب سیټ ده خو جی او یو دیم ته پوسټ مفتی صاحب جی دا خلک چې دا لاس وشتي کنه دی خیرات میرات کیا کور کې صدقه مته کو بس نو دا ګناه ده کنه دا یو سلسله را روانه ده ډیر خلک چې ګناه ده ډیر خلک چې نه ثواب ده یری دا مړو پس چې کم لاس وچتای او جی او هم دا خلک چې کور نه صدقه او بس یا خیرات میرات نو دې ګونو می ګونو یا کور کې کم نه نو دا صدقه او بس نو الله وچتای کنه روټي موټي باندې جی جی بالکل جواب در کومه تاسو موږ سره اوسه یوسف صاحب چې کوم تاسو خوب لیدلې دي او وی چې دوست رانه چې کوم غدي بکری دی هغه را ناخلی اخی خوب مقصد دا دی چې یو خو دا خو پسې لګا ایصال ثواب کول پکار دی کا چرې تاسو وس کیږي نو تاسو لکه یو سیز حلال ول کچر تاسو نکیږي چرګ چرګوټه پس حلال ول شي ایصال ثواب د پاره نور تاسو ته د ثواب محتاج دي او دویم دی طرف ته هم اشاره ده چې کله هم د مړې داس یو سیس د چا نه واخلي نو بعضی صورتونو کې خو خن راځي نو بعضی صورتونو کې خرازي خو چې د کم تاسو د خوب تعبیر خوب بیان کو په دې کې اندازه داته ان شاء الله رز تاسو ته به الله پاک د رزق فراخي در نصیب کړي تاسو ته بکې دا خوشخبری ده او غی ته هم ایصال ثواب د پاره سو وس مطابق سه هم کولې شي لسر په نو اخله تر غټو سپوري تاسو کولې شي وکاس تارو جبې نه خوب عام خوب کې ریدل چون کې د
د خوب د فروټ خوب کې لیدل اگر چې مختلف صورتونو کې مختلف معناګان ورکی بیا کم موسم کې کم ویني هغه ځان له تعبیر خلنده ده چې ان شاء الله عزیز الله پاک واستاسو روزي فراخ کی رزق به الله فراخ کی او پات شو د مړو پس لاسو چتول یا دیګ په خولو لاسو چتول فقیران لور کول یا خپل کور کې سوک سپاخه کی خلکو لاس پوچت کی دا بالکل جائز دی که ځان د خیر او برکت لپاره کيم صدقه تر رد بلا صدقات چې دی لاسو چتول صدقه ورکول دا مصیبتونه ختم یو کمړو د پاره نو د مړو د پاره اجر و ثواب لري لکه څنګه حدیث مبارکونه ثابته دوستانو انشاء الله د سبب ترجمه پروگرام کې یو ځل بیا حاضر یو د پیر پورس باندې به انشاء الله زموږ د پروگرامونو چې کوم خپل سلسله د زړه روانه ولا اغه لب انشاء الله عزیز دوام ورکو الله پاک د زموږه حامی او ناصر شي. السلام علیکم ورحمت الله.